Ahora. ادا د پوایدامي والا پکې رسمن شریک دی او فکر کوم چې دغه چارواکي هم پکې شریکي کې شریک نه پکې دی به نظارت کړي او سید پرپوزل مطابق به کار کړي او د ولسون ستونزې به راکمې کړي خو دوی چې دا کار کوي نو فکر نه کوم کدي سر د ولسون ستونزې راکمې شي پرون نابل پرون چې ولسوال صاحب خواته تلی ولسوال صاحب تم جدي غوښتنه هم تکړه چې کار باید پرپوزل مطابق وشي کونه شي منګي بندو منګ چې د سه کارت منګي اجازه نه ورکو چې دا غشي دا او خو ولسوال چې موږ نه موږ ته ویلې چې کار به اساسي کو او موږ سره ژمنه کړله چې اساسي سره سلامونه نه کې هلي میومنه یو ځل بیا هم تاسو په درنه خدمت کې د خلکو خبرې تاسو واورېدلې د دې ولس خبرې تاسو واورېدې د شورا د غړو تو خبرې تاسو واورېدې ولسوال خبرې تاسو واورېدلې ورسره د شرکت مسولین چې کوم دي هغه خبرې تاسو واورېدلې هر یو کس خبرې تفاوت درلودو یو کس وایي 15 سانتي شغل لی بل وایي 1.5 سانتي دی بل وایي 5 سانتي دی هیچ چا سره داسې اسناد نشته هیچ چا څوک معلومات نه لري د کلي مشران هم تی اسناد غواړي خو اسناد څوک نه ورکوي ولې دا غلا چیرته ده څه مشکل دی پکې څنګه اسناد نه ورکول کیږي تقریبا دا کار نیمې ته رسېدلی دی خو هیچ چا سره اسناد نشته او څوک اسناد لري کله چې یو ساحې ته څوک ځي د کار دپاره نو اسناد ورسره یي هغه ولسوال ته هغه مشران ته اسناد ښایي چې موږ دغسې کار دلته کوو خو دلته هیچ چا اسناد نه دي راوړي او نور ته څوک ویلی شي چې کار مه کوه ځکه چې دا د چارواکو سره دی دا کار او د چارواکو کار هیڅوک نشي کولی چې کار ورته بند کړي آن تر دې چې ولسوال هم نشي کولی چې دغه کار ودروي ځکه چې اسناد نشته او کار روان دی بله موضوع دا ده چې دلته ورسره د نظارت ټیم راغلی دی چې دغه کار ارزیابي کې وی ګوري نظارت یې ترسره کړي هغوی نه موږ پوښتنه وکړه ده هغه هم اسناد نه لري موږ ته پوښتنه وکړه چې آیا تاسو څنګه نظارت ترسره کوئ چې اسناد نه لرئ او نظارت ترسره کوئ په څه شي نظارت ترسره کوئ تاسو خو هیڅ ځواب څوک نه لري مشکل دلته څه دی دا به تاسو ته پته لګېدلی وي چې د هر یو خبرې تاسو واورېدلې مختلف قسم خبرې وي نو کوم مشکل چې دی دا داسې معلومیږي چې د ښکته مرکز لخوا نه دی ځکه چې تر دې دمه ولسوال ته اسناد نه دي راغلي او ولسوال نشي کولی چې دغه کار بند کړي او نشي کولی چې دغه اسنادو پوښتنه وکړي نو مشکل دغسې معلومیږي چې امکان دې ولري چې دغه مشکل ټول په ولایت کې وي چې آیا دغه شرکت چې دی په ولایت کې چې کومې پروژې اخیستل کیږي ټول همدې شرکت ته ورکول کیږي آیا دا شرکت د ولایت سره شریک دی که ولایت د دې شرکت سره شریک دی نو دا معلومات موږ ته نشته او تاسو ته به هم هغه به د خبرونه معلومات شوي وي د خلکو سره بله دا چې دا تاسو دا سرک ویل د پورته د ګوسلک ساحه سرک هم ویل ده صرف بلیډ یې وهلی خاوره نه ده اچول شوې او کوم ځایونو کې چې خاوره اچول شوې ده هغې تصویران هم تاسو ته وښوده چې په څونه ساحه کې څونه خاوره اچول شوې ده هغه تاسو په خپله وکتل بله خبره دا ده چې دلته کوم کله چې دا کار شروع شوی تر دې دمه هیڅ یو انجینیر نه دی راغلی چې دا کار وارځبي ویګوري څنګه کار زموږ مخکې روان دی خو صرف کار اخیستل شوی دی او ډریورانو او مزدورانو ته پیسې ورکړی شوی دی ورته ویل شوی دی چې داسې سرک اوار کړئ او شغل واچوئ او داسې وکړئ هغسې وکړئ هیڅ یو انجینیر نشته تر دې دمه هیڅ انجینیر دی ساحې ته نه دی راغلی چې دغه کار کنټرول کړي او یا کار وګوري او صرف دومره دی چې مزدوران او کاریګر او ګاډي را لېږلي دي او لګیا دي په خپل سر باندې کار کوي هیڅ اسناد هم نه لري او ورسره انجینران هم دې ساحې ته تر دې دمه راغلي او هیڅ چاته اسناد نم نه ورکوي نو چې آیا په دې اسناد ورکولو کې به څه مشکل وي څه پکې پټ دي نو دا والله عالم الله ته پته ده خو اسناد څوک چاته نه ورکوي او نه چاته اسناد ښایي نو خامخا دې کې کوم راس پټ دی نو هغه به موږ کوشش وکړو چې دغه اسناد را وباسو نو خدای دې وکړي چې لمنګ سره پاتې شوی استی تر بلې خبرونه یو ځل بیا د الله په امان.